Раза чал да стараза, зараза чал да гастараза. Я сон сайтан из храта, за чал да гаста, раза чал да гастараза, зараза чал да гастараза. Уэй-уэй, тол Пакистан пота. سره زنه افغانستان ملګری ایډ دی انشکی غوسه کیړي په ما باندې چې ته پاکستان باندې چې شایان وای زه دونه بخښنه غواړم پاکستانیانو ته 14 اگست مبارکي وایم زه یاره مجبور یم پاکستانای پاکستان په ما حق ته ما افغانستان حق چې ډېره ترانې ویلې دي او پاکستان باندې چې به وایم تاسو په کیړو ما ټول غوته پټینګ کو لایک کو کمنټ شیر وسلام